among PTI sir pade khwa khada gora kaka NPM ali wali han de wali na de khwa khada wale ta kaka kyo de khabar akum ro khabar akum tarash de khwa bye bye tata good bye gaya aga to amudre ka tabe akhro me koi bya bashi janta maaf nahi karegi PTI ji mungla kusi musi pakhe kade re mungla der koi kusi gilkaranu kade de PTI ne de kade السلام علیکم مرګرو یوټیوب لپاره ویډیو جوړولم دا مونږه پرانک ویډیو دا ډومبه ویډیو دا نوخته دی خیر کای سو کومونه وای دا مونږه مشر دی بم پکې را سره دی به خلکو نه انټرویو لی او زو ولې وکړه د مچ په غوړو کې وردانګم اغي به ډیسټرب کوم او ما په نمبر دی 0391983203 یوټیوب یو موبایل نمبر ورکې لبه د دې چینل راځي نو لاندې مینشن کړی دی لاندې به نمبر ورکم هغه دیم پالو کې لایک کې کو شیټ ٹھوک دی ما کال کا تبا کې لایک شیټ ٹھوک دیجیے 5000 لوټه دک جانا چاہیے یہ 4000 کے لیے میں یہاں پہ نہیں کھڑا بسم اللہ الرحمن الرحیم زمارونو السلام علیکم دل دروتیو نیشنل او دو پی ٹی آئی خبر کو خلکو نو تاسو نو السلام علیکم رکیو دے خبر کوم رو خبر کوم تاسو دے خوا بائے بائے ٹاٹا گڈ بائے گیا را خورا دی گن را سر دا کم خلے کی یار اگا تو مو لے گتا بے خر میں وہی بیا بشی اس بیچارے کا کوئی قصور نہیں دای عمر غری بل را روان دي زمارونو دنه تاسو کوچ نیشنل خوخته کې پیټي خو السلام علیکم مودره غرو زم ما السلام علیکم څنګه زمارو ٹھیک ته السلام علیکم مشرا څنګه زمارو را خیتو السلام علیکم بابا څنګه بابا ته درګه دوه خبرې سره کوم کنه سر کې تک مې پټه سره تعلق ساتي نیشنل سره پیټي پیټي سره جی تعلق سره تعلق ساتم نیشنل سره پاتي بدل لیا سالا اله کته زمارو کې لیک صبر وکړه دې سړي سره لیک خبرې کوم د سره چې زه د سره خپل غبوله کوم چې دې سوې ما د کومه پارټي خوخه یاره جی زما پیټي خوخه راځل نه مې ای چا د سوار کوي نیشنل زنده آباد ایمل ولی خان زنده آباد یو چیمپین برو یو چیمپین وای کنه استا پیټي خوخه را کوي نیشنل دې خوخه دي یا زما هو پیټي خوخه را ها نیشنل نیشنل اچھا ہم کو سکھا رہا ہے علاقہ تو صبر کو تو دے ملمنا تپوس کم دے مرگر نہ چھ دے ما تو سوئی بیٹھی ائی خوا خر نیشنل ائی خوختے کما پارٹی تالے بیٹھی ائی دای سکڑی رورا زما پارا مطلب دا دے پیسے زما بچو لکڑی دی ای سیم نہ دکڑے بیٹھی ائی بیٹھی ائی والے سم نہ کہی جنتا معاف نہیں کرے گی مال نیشنل نیشنل زندہ ما تو زما مشرے پی ٹی ائی دے خوا خر نیشنل ائی خوختے یار آ جاؤ خلی مرگریا نہیں ہاں بولا تو نے ای پہلے کیا بولا یار آ جاؤ خلی مرگریا سنگا کہنا تو کو ماسر لے گئے خبر جھوٹ بولو بار بار جھوٹ بولو تو کو ماسر ہے خبر ہوگا کہنا تو آشا خورا تو پی ٹی آئی زندہ آباد دیکھو آشا کم سے گاڑے بامو سو ہوئی کہنا مگنا سر آگا سو خبر ہے صبرو کا زما روز مادنه تاسو کړی تا نه خو مینه دې کړی تاسو سره خپل خبرې کوم بیا به تاسو سره غپولې کوم پی ټی آی جی مونږ لا کوسی موسی پخې کړی دی مونږ لا ډېر کوي کوسی ګلکارانو کړی دی پی ټی آی نه دی کړی ګلکارانو کړی یار ماتا ته پند پی ټی آی یو پند پی ټی آی یو جوړ کړی درتا چا جی اے وطن دا قومی پارٹی کوم دا غینہ بیا دے ترا وڑے دم نا گورا کاکا غلط ہے خبر کو دتن چرویلن دوسرے سو خبر کوم تو مادے تلک بری دا نو زمنگ پی ٹی آئی سر پدے ہوا دا گورا کاکا ایم پی ایم ایل وری ہان دے ولی نہ دیکھو تے کاکا خبر ہو سر اچھے دیکھو اجے گا یا کا سڑے عمران خپا کے یارا عمران خان پی ٹی آئی والے
خو یار خپل کلاس لګوي زه دن انټرویو والم بیا ما سره خپل خبره کوا کنه یار اورم به زه تخپل لګ کوم روز ما پی ٹی ای خو خرازل نه خو خرا پیشوی زما اوټ چیدار پی ٹی ای دګرانه ته نه ګوره دګرانه ته نه ګرانی ګرانی خوردا کرے شهبا شریف دکنه لګه سونه غول کړ لګا کارزی شهبا شریف زنده آباد یې لګه زما رو ما ته پره دې سړی سره لګي او خبره کوم ته بیا کوا کنه یار ما سره خبر یار انا ک پپړه لګي مو سره ته سره لګه ماتانہ تپوس خنے کڑے ماتانہ تپوس کو زے مجدی ما سو جواب را کی تما تا کری پرے دے کو تک سوال کنا او کا کنا طالب نہ خندا اس کڑی رورا یرا جی مونگ لیڈر کارو نہ کڑی ری جی مونگ لے الا کا کرے مونگ لے سم نہ کئی بس اگر مال لیڈر دے اگر ما وقت یہ لگا تھا سو کھول کے یار دے تا سو یار ما پرے دے یو سڑی تیار دل تا سو دا مل ولی خان دے ولی نہ دے خواہ بھائی مزہ آیا میں لگا زمارو خالی دی کو یو بل و یار پرنک مزاحیہ ویڈیو مزاحیہ ویڈیو کوئی لگا اس بیچارے کا کوئی قصور نہیں اندا کیمرہ لگے دے تا تانہ تپوس کو انٹرویو نہ دا انٹرویو نہ دا مزاحیہ نہ ہپنا شی ہپنا شرورا ہپنا شی بس پیٹی ہے زما خو خر یار دیکھ نہ چس فے مرا بس اگے الو کارون نہ کئی خو مزاحیہ ویڈیو دا کنا یار زمونگم خو خدا یار صحیح صحیح ساسو ڈیرے مہربانی ساسو ڈیرے مہربانی لا سن لے گلا نور بگورو رکو ذرا صبر کرو ایک اور شیٹ ٹھوک دیجیے مہاکال کا دبا کر لا کر شیٹ ٹھوک دیجیے 5000 لوٹے دکھ جانا چاہیے یہ 4000 کے لیے میں یہاں پہ نہیں کھڑا